बिस्मिल्लाह रहमान रहीम खा द मेडिकल सॉफ्टवेयर ने बचंग कार अखलु पदे कि मंग चंग कार को द दे पर अवल रजु बख्श रिसेप्शन रिसेप्शन बकम कार ना कर रिसेप्शन चेकर अगले को द तब रिसेप्शन यूजर राशि रिसेप्शन यूजर चे इंतखाब को आगा बखपल डिपार्टमेंट त लॉगिन शी कल जो वर दाखिल शी नो पदे कि मख के पेशेंट रजिस्ट्रेशन हो होस द नश्ता द खत्म शवे द पेशेंट रजिस्ट्रेशन कार हम पो मेडिकल सर्विसेज की मेडिकल सर्विसेज मानी चिकल अकली कुकु नुदल तमंग सरा अवल दे नेम हमीद द मरीज नुम शो यानी रजिस्ट्रेशन हम पदी जी की कहेशो द प्लार नुमे एज चो कलन दे आओ इयर्स यानी चो पयर माने दे कप मुरजो दे मेल दे टेलीफोन शो मारा कदाच ने पकना एंटर के मुश्किल नश्ता नो द डॉक्टर अवल रूफ चो ही आ डॉक्टर खपल राजी टेबो ही ददी फीस मुखपल राजी आगे ना बात कला चराशी सेवन प्रिंट माने क्लिक की नो बस दा पेशेंट बदी सर शीशी रजिस्टर बशी पेशेंट चिकला रजिस्टर शी दी तदा रजिस्ट्रेशन बिल वर कॉल की दे रजिस्ट्रेशन बिल ना बात कला चिस के पो ही नो अमदा मरीज चे रजिस्टर शो अमदा मरीज चे रजिस्टर शो दे द पारल त मायनात इंटर कवर शो यानी द वक्त जाय के दो पके मखनीवे हो शो जियो पेरा रजिस्टर त रजिस्टर ना बे बे मरीज इंतखाबे نو هر ځل انتخاب ضرورت نشته چې رجسٹر شو کې دې شي هم دا معاینات مو لري چې شي لري او الټرا ساوند لري انټر انټر دا غي نه بعد کنټرول اس بٹن د دې پر الټرا ساوند بل چاپ شو نو سکې په هو بیا سکې په هو ک امدا مریض ام معاینات مو لري ایچ بی ایس ایچ آی وی یعنی اول د دغه بل انټر شو د अल्ट्रासाउंड अवल रजिस्टर शो बी अल्ट्रासाउंड बिल इंटर शो दाई ड्रीम बिल दे कंट्रोल एस वजू आ मदाई द लैबोरेटरी शो उस ब्यास के बटन वो नो आगे ना बात चिकला मंग सरा बेल तराशी एक्सरे एम कवर शो इंटर को एक्सरे एक्स वो एक्सरे राजी इंटर लतबराशी कंट्रोल एस बटन वो दा सेफ शी कचीर त तासु द यो मायने कीमत कम ज्यादा होई वर कवर शी मरीज ता आगे वक्त द डॉक्टर द डायरेक्शन मुताबिक तासु कवे शी जदी ता एक्सरे प पिंजल ला सवादा دا تاسو په زر روپے ہو کئی زر روپے بدل تا ولی کئی انٹر وے کئی نو پا زرم کورا شی جدل تا دا انٹر کئی بے پتہ لگی نو کلا چی دا سیف شی کپا ہم دی مریض نا بغیر بل مریض پکاری نو پیشنٹ لیست برا زوز ما پرونی مریضان پکار دی نو زر پرونی ورز انتخابو ہم سرچ پرونی خواهی نا زمان طول پکار دی سمرا مریضان چی دی طول ما تاو خواهی او نغده نو کلا چی تا پیشنٹ بل انتخابو سدام بیلتا انتخاب کا ایج سشے لری ایچ بی ایس لری ایچ آئی وی لری او کنٹرول ایس دور سر سیف کی نو دا چی کلا سیف شی نو دا دیدہ بلو نا چاپ شو کدہ دی کہ اس بیر تا منگ دا غاولانی مریض ڈبل کلک پہ کاو انتخابا وے یو کاپی پرنٹ کاو نو تا بل کم بل کاپی پرنٹ کے دا بل دا بل دا بل ہر بل چی غواڑ کاپی پرنٹ کے انتخاب بے کی دلتا او بے بدائی نا بعد کاپی انوائس مانی کلک کے دا دے پارا با کاپی چاپ شی کچیر تا ریپورٹ کو رہی نو ریپورٹ کا تو دا پارا با ریپورٹ سترا دائی دا کم ٹیم نا دا سہر دا اتو بجو نا ترو سا پوری نو زوائی ما تا دا کم یوزر و خوایا ما تا صرف دا حامد و خوایا حامد پریویو جنرل ریپورٹ کا کلک کو نو دلتا دی ریپورٹ کے پدی کے با منگ سارا دوا خانا نخی نور بطول بخشو نو ریپورٹ خوایی او کچیر تا اوورال کلک کو نو بیا بچے دوا خانی چمرا کار کرے یا غبا منگ تا خوایی نو کوم وای د ټول یوزرانو راته وخای نو دا یوزر به پاک کو دي نه ټول راته وخای کلیک کو دا ټول راځي نو که زمون بخش باندې ریپورت پکاري یوزر ریپورت پکاري کم بخش ماته وخای ماته فقط لابراتوار وخای لابراتوار انتخاب ک بیل تراشه پریویو کدا صرف لابراتوار شو یا ایکس ری انتخاب ک بیل تراشه دا صرف ایکس ری شو کدل تا چیر تراشه پدی کی کلیک کو مونږ په ماته د ډاکټر صاحب نو راغا او خای نو ډاکټر ریپورت چې کلیک کو ډیټیل سره دی ډاکټر ریپورت راته خای کوای چې د دې ډاکټر سمری راته او خای سمری راته خای کچیر ته یو مشخص یعنی بی بای پیشنٹ آی ڈی د اتلس نمبر مریض ټول ریپورت راته او خای کلیک ک ټول درته خای کوای چې دمدی مریض دوا راته او خای دوا به راته خای کدم دې مریض کم معاینات مرته کړی دی دمدی مریض ټول معاینات راته او خای نو معاینات ته خای چې هر بښ کی کم کم معاینات کړی دی هغه به مونته خای بیا دا غین اورس ته ریفنڈ سسٹم دے دلتا بتا سو ریفنڈ کا ہوئی مثال منگ رازو پا بل نمبر 12 مانی چی کم ریکارڈ دے 4000 روپے دی دا تا سو ریفنڈ کئی ریفنڈ اوکے ریفنڈ جو دا بے پا ریپورٹ کے پتہ لگی گی کزا اس ریشم ریپورٹر تو ہوئے مچے ماتا دی یو سات نلگ مخ کے ریپورٹ تو لو خایا اوورال کلک کا
نو موږ ته به هغه یو ریکارډ په سور رنګ کې راشي چې یعنی ډینټل کې یو انټری چې شوی وه هغه نن ریفنډ شوه. د دې بل نمبر نه تر دې پورې راته وښایه، د یو نه ونیسه تر پنځو پورې چې څومره کار شوی بل نمبر پورې هغه راته وښایه، ټول راته ښایي پنځو پورې چې څومره شوی. بیا د هغې نه وروسته موږ سره آپشن دی، ډیر ښه آپشن چې تاسو یو مریض انتخاب کوئ، لکه اوس دا حامد ما انتخاب کو. د دې دومره ډیر معاینات دي، معایناتو کې یو بل انتخابو، دا بل هم انتخاب کو. دغه یو لپټ پروفایل زه ریفنډ کوم، لپټ پروفایل باندې به کلک کو او ریفنډ سلیکټډ باندې به کلک کو. نو بیا د هغې نه بعد به چې کلک کو په ریفنډ به کلک کو. نو د دې په هغه ټولو معایناتو کې یو معاینات یې نه څنګه شوه ریفنډ شوه. اوس که موږ رپورټ وګورو، دلته راشو رپورټ، سهار د اتو بجو نه تر دیا زوار لسو پوری رپورٹ ہو خایا. نو آغا لابراتوار کی دمرا پیسی چی ریسیف شوی پا آغی کی بیرتا دمرا چی شوی ریفنڈ شوی. او دل تا مونگ تا ٹوٹل خایی لاندی، ٹوٹل سمرا کار شوی دی، سمرا ڈاکٹرانو تا فیس دی تلی دا، سمرا ڈسکاونٹ شوی دی، سمرا ریفنڈ شوی دی، سمرا شفا خانی تا پاتی.